د هنر پوینټ درنو مینوالو سلامونه او احترامات می قبول کړي. قدرمنو 13 ورځ چې په مسجد نبوي کې د شیخ بشیر شریف کومو کسانو بې عزتی کړي و، نو هغه کسان د سعودي حکومت نیولې دي. ټول معلومات را سره په دې ویډیو کې وګورئ چې دا کوم کسان ول. ملګرو شبه شریف چې د خپل پورا ټیم سره سعودي عرب ته تللی و او هلته چې مسجد نبوي ته ورغله، د پی ټی آی څخه کسانو د شبه شریف پورا ټیم چې د هغه څخه کسان و وزیران و هغې پسې د چور چور او د غل آوازونه شروع کړل. په دغه کسانو کې چې دا یو نوم شهباز بټي و، د هغه نه ویښته هم راښکلي و او ډېره زیاته بې عزتي یې ورله کړې وه. ملګرو، د مسجد نبوي ډېره بې حرمتي یې د پی ټی آی کسانو کړې وه. حکومت چې دغې کې 150 کسان نیولی دي او دا یې هم ویلی دي چې دی ته به سزا ملاویږي او د دې پاسپورټونه به سسپینډ کیږي او پاکستان ته به رالیږي او ټول عمر دپاره به یې په سعودي عرب باندې بندوي. ملګرو، په مسجد نبوي کې په تیز آواز باندې خبره هم ممنوع ده او په تیز آواز پکې څوک خبرې هم نه کوي، خو د پی ټی آی کسانو د هغې ډېره بې حرمتي کړې ده او په مسجد نبوي کې یې په شهبا شریف پسې د غل او د چور آوازونه لګولي دي. نو دوستانو، دغه یې ښه کار نه دی کړی، دا یې ډېر بد کار کړی دی. دوستانو، د سعودي عرب حکومت دغه کسان نیولی دي او ویلی دي چې دوی ته به سزا ملاویږي، ټول عمر دپاره به یې د سعودي عرب په ځمکه بندوي. ملګرو، دا و د نن ورځې معلومات چې د سره مو شریک کړو. که ویډیو هم خوښه شوې نو لایک او شیر یې کړئ، چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ. مننه کوم چې ویډیو مو سره تر اخره پورې وکتله او د بلې ویډیو پورې. د لوی الله په امان.